بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ننبدا داسي يو عظيم شخصيات ببارك خبروكو كم شخصيات چي كلا دا قرآن كريم دا يو آيات تفسير كيجي نو ضرور دا عالم ذهن دا دي شخصيات وترب تزي داسي شخصيات چي آغا خبل پا زندگي كي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم سره فقط ديرش معاشت تيري كري دي، يعني دا دو کاله یا دو نیم کاله تقریبا. خو په دې دیرش میاشتو کې دومره اخذ هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړه چې نور خلقو په شل کالو کې هغه اخذ نه دی کړه. د دې وجنه ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي کچیرته دا شخصیت دومره وخت تیر کړی وای لکه څومره چې نورو صحابو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تیر کړی، نو د ده نه به څوک نه وای مخکې شوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وفات کېده د هغه عمر فقط دیرلس کاله و، خو بیا هم دومره غټې مرتبې ته دا شخصیت ورسېده چې هغه ته د دې امت حبر ویل کېږي، او هغه ته د علم بحر ویل کېږي، هغه ته د قرآن کریم ترجمان ویل کېږي. کېدای شي دا سړی به ستاسو په ذهن کې راغلی، هغه شخصیت دی عبد الله ابن عباس رضی الله عنه. عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ډیر ماشوم و، خو د ماشوموالي په وخت کې ډیر زیات ځیرک و او ډیر زیات حریص و په علم باندې. د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم به هغه ته همیش دعا کول، كلب يورتويل شي اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. يا الله دي عبد الله ابن عباس ده فدين كي بو يور بنسبك، او دو قران كريم تفسير او تاويل ور بنسبك. كلا كلا بيورت دعاك ولشي اللهم علمه الحكمه، يا الله حكمت ور بنسبك، حكمت ور يزدك. كلا كلا بي دعاء ورتك ولشي اللهم علمه الفقه، يا الله فقه ور پنسبك. د رسول الله صلى الله عليه وسلم د دې دعاګانو د وجنه یقینا اغه ته الله رب العالمين ډیر زیات علم ور کړو، او د رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دعاګان هغه ته کول دا داسې مفتي نه راغلي، بلکې په عبد الله ابن عباس رضي الله عنه کې یو داسې صفات و چې د دې صفات د وجه د رسول الله صلى الله عليه وسلم توجه خپل ځان ته راړولې و. لکه د هغې یو نمونه دا ده، ابن عباس رضی الله عنه فرمایي و یو وخت زه لاړم خپل د ترور کور ته چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي وه، نو ما هغې ته وویل چې زه به نن شپه ستاسو سره وکم. نو هغې موافقه وکړه، و کله چې شپه شوه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راغله او هغه خپل د بیبي سره پرېوته، او زه هغه سیټ ته پرېوتلم خو سر مې د دوی په بالخ باندې پروتو. دی وایي چې ما ټوله شپه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حرکات څارل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کم کار کوي د شپې، کم عبادت کوي او کمې دعاګانې وایي. دی وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زه پوه شوم چې دی اوس راپاڅي مانځه ته، نو د هغه نه مخکې زه لاړم او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې اوبه تیارې کړې، یو لوټه یا یو لوښی مې راواخیست، په هغه کې مې د اوداسه دپاره د هغه ته اوبه تیارې کړې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله راغلی او دا لوښی تیار ولیده د اوبو نه ډک، نو هغه وویل چې دا لوښی چا ډک او دا لوټه یا دا بدنۍ چا دلته ایښې ده. نو ما ورته وویل چې ما، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته دعا وکړه چې اللهم فقهه فی الدین وعلمه التأویل، یا الله ته دی په دین کې پوه کې او د قرآن کریم تفسیر ور په نصیب کې. دارنګي رسول الله صلى الله عليه وسلم سره یو وخت عبد الله ابن عباس رضي الله عنه شاته ناست په سورلی باندې، نو رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه ته فرمای ويا غلام اي لك. د ابن عباس انه هو عمر ډیر کم و، نو د دې وجه نه ورته ویل چې يا غلام اي لك، څو کلمات تا ته درخیم، دا کلمات د ځان سره وساته.
اول خبر يا داور توكلتي احفظ الله يحفظك تدا الله رب العالمين حفاظتك يعني دا غدا دين حفاظتك الله بستا حفاظتك او دا يقيني خبر دا سوق دا الله رب العالمين دا دين حفاظتك نو الله دا غ حفاظتك دا سي نور خبر يوم ورتوكلي چې د وخت د کمخ د وجبه د حدیث مختصر وایم او د ابن عباس رضی الله عنه نور جوانب ته به اشاره وکم. ابن عباس رضی الله عنه خپل په زندګی کې د یو غټ همت والا شخصیت هم و. داسې نه و چې دغه همت د عامو خلکو په شانتې و. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو د هغه عمر دیرلس کاله و. نو ابن عباس اذا هو فرماي ويزي انصاري صحابي تراغلم هاغت مي هو فرمايل چه رازا اوسلا در رسول الله صلى الله عليه وسلم او صحابه جون دي نو علم بحاصلكو وهاغرا تول چه ابن عباس استاد فکر دي چه وخت بداس راش خلق بتول تاتا ناسي او تبع اغوي درس وركه اغرا تول چه زلا خپل کار وکا نو ابن عباس رضي الله هو را پاسيدو او هر صحابي تبع ورته بلکه ابن عباس انه فرماي چه زب غرما ورغلم او د صحابي د کور مخې ته به کېناستم دا به مې نه کول چې د هغه دروازه ور وټه کوم چې ته راووځه او ماته پلانکی حدیث راوښیه بلکې هلته به ورته کېناستم تر دې چې دا خاورې دا دوړې به راتلې او زما په سر او زما په مخ باندې به لګېدلې خو د دې دپاره چې دا صحابي راووځي او داسې نه چې هغه په کور کې مشغوله یو ځای خپل د مشغولتیا نه وباسم نو انتظار به مې وکړه کله چې به هغه راووته نو ما باندې تپوس وکړه چې یا ای د رسول الله سلام ملګری دا پلانکی حدیث څنګه و د دې علم د حصول دپاره ابن عباس رضی الله تعالی عنه د عمر رضی الله سره د ابوبکر رضی الله سره د عثمان رضی الله سره ډیر وخت تیر کو حتی چې د عمر رضی الله خدمت به کو دا غه دپاره به د اوداسه اوبه تیارولې د هغه دپاره به نور د کور خدمتونه کول صرف د دې د وجې چې هغه دا علم حاصل کړي د یو آیات په باره کې ابن عباس رضی الله فرمایي چې ما څلور میاشتې دا عمر زين هو سرتيري كلي دا آيات إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبك صغت قلوبكما دا دي آيات فبارك چې دا چا فبارك نازل شوه وي څلور میاش دا ابن دا عمر زين هو خدمت ما وکو چې زه دا معلومه کم چې دا دي آيات نه مراد څوک دي دا علم سره سره ابن عباس رضي الله تعالى عنه یو سياسي بصیرت هم درلوده یوازې دا نه و چې هغه په علم کې مخکې و او نور د دنیوي حالات نه نو خبر نه سیاسي په سرت درلوده د دې وجنه علي رضی الله عنه کله خلیفہ شو عثمان رضی الله عنه شهید شو نو علي رضی الله عنه غختل چې ابن عباس رضی الله عنه شام ته ولیږي د دې لپاره چې هغه ته گورنر او والي شي نو ابن عباس رضی الله عنه هغه ته وفرمایل چې اے علي ته دا کار مکوه ځکه کچیر ته اوس ما ور ولیږي او بل کس ور ولیږي نو د شام خلک چې دی هغه د مدینې نه لري دي د عثمان رضی الله عنه د قتل په کیس باندې او په دې واقعي باندې مکمل خبر نه دی نو کدی شي هغوی انکار وکړي نو ته داسې وکړه چې معاویه رضی الله تعالی عنه په خپل ځای باندې پرېږده کله چې حقیقت خلکو ته ورسي نو بیا ته کولی شئ چې معاویه رضی الله عنه د خپل منصب نه او د خپلې کرسۍ نه لرې کړې او بل ګورنر او والي وټاکې خو علي رضی الله عنه دغه خبره ونه منل او د هغه د نه منلو نتیجه دا شوه چې بیا څومره جنګونه وشوه او څومره خلک پکې شهیدان شوه نو ابن عباس رضی الله تعالی عنه هغه شخصیت تو چې د هغه په باره کې به ابن مسعود رضی الله عنه فرمایل چې دا ترجمان القرآن دی د قرآن کریم ترجمان دی او په مکه کې چې د هغه کور و یو تابعی فرمایي چې زه یو وخت رالم نو د ابن عباس رضی الله عنه د کور مخې ته بالکل ځای نه و دومره خلک ناست و وای بیا ماته وویل چې ته ورشه څوک چې د قرآن کریم د تفسیر په باره کې تپوس کول غواړي نو هغه راوله ماته نو هغه خلک ما راوستل و ډیر زیات و بیا چې هغه فارغه شوه بیا راته وویل چې ورشه څوک چې د فقه په باره کې یعنی عامو عباداتو باره کې تپوس کول غواړي هغه راوله بیا چې هغه ما راوستل هغه چې فارغه شوه بیا راته وویل چې ورشه د نسبونو په باره کې چې څوک تپوس کول غواړي هغه راوله وای هغه مې ورته راوسه حتی چې تر مازیګره یا تر ماښامه پورې دا سلسله داسې شروع وه نو ابن عباس رضی الله عنه عمر کم و خو علم یې ډیر زیات و او د دې وجې نه علماء کرام فرمایي چې اکثر الصحابه فتوا او یا افتى الناس في الصحابه هو ابن عباس ډیرې زیاتې فتواګانې چې ورکړې دي هغه ابن عباس رضی الله عنه ده الله رب العالمین دې هغه ته
جنت نصیب جنت فردوس ور په نصیب کی او الله رب العالمین دی مون ټول د هغه سره په جنت کی یو ځای کی او الله رب العالمین دی مون ته توفیق راکی چې د هغه په لار او په نقش قدم باندې روان شو. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير. عبد الله ابن عباس رضی الله عنه یقینا یو ډیر جلیل القدر صحابی او د صحابه د دم شمار په هغه صحابه کرامو کې کیږي چې دا غد علم سره او د عبادت سره ډیر زیات تعلق. کله څنګه چې حافظ صاحب وویل چې کوم وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کړي د عمر ډیر کم و، خو د دې باوجود د همت یو مثال و. او کله څنګه چې دا واقعه دا اشاره وسول چې دا بل صحابي ته وویل چې راسه چې نن صحابه کرام ډیر دي، نن موږ د علم حاصل کولو کولو کې موږ ته ډیره اساني ده، نو د هغه د همت د کوشش د جدوجهد بعد دی د علم یو غټ غر جوړ سوی دی. په حقیقي معنا باندې د علم یو غر و، ترجمان القرآن و، په صحابه کرامو کې اعلم الناس بتفسير القرآن و. او د دې سره سره د ژوند د په فتوا باندې په علم باندې په تدریس باندې دا ډیر زیات معروف او مشهور و. داغسې دومی خبر ته زه دا اشاره کول غواړم چې صحابه کرام و رضوان الله علیهم اجمعین د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په تدوین کې د دې په حصول کې ډیرې سختیانې برداشت کړې دي. یعنی که موږ وګورو د جابر ابن عبدالله رضی الله عنه د یوه حدیث لپاره د مدینې څخه ځي شام ته، او هلته عبدالله ابن انیس رضی الله عنه سره هغه ملاقات کوي، او د هغه یو حدیث ته اورېدلو دپاره او بیا واپس بیرته مدینې ته راځي. او داغسې بله خبره زه دا کول غواړم چې د توحید مسائل دا ډیر ضرور دي، او دا ماشومانو ته د دې بیانول دا ډیر مفید دي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم عبدالله ابن عباس رضی الله عنه ته دا حدیث هغه وخت بیان کړی دي چې کوم وخت دی بالکل ماشوم و. یا غلام انی اعلمک کلمات، احفظ الله یحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. ده يو ديري عزيمي خبر دي، أو ده دي بشرحك علماء كرامو أو ده غسي متقدمينو مستقل كتابون اللي كل دي ده يوي يوي حديث ده شرح ده بار فديك سونة علم بروتي سونة زخيرة برتا ده. نو ده مسائل ده توحيد دا ډیر ضروري دي چې دا موږ د خپلو ماشومانو ته او د خپلو کشرانو ته دا بیان کړو. الله رب العالمین دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ هم د دې صحابه کرامو پر نقش قدم باندې ولاړ. شخص محترم د صحابه کرامو په زندګۍ کې زموږ استادې لپاره یو رڼا پرته ده، یو لارښود دی. په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو کې یو ابو عبیده عامر بن الجراح و چې امین هذه الامه ورته ویل کیږي. که د دغه د امانت په باره کې راته یو څو خبرې وکړي چې څنګه ورته امین هذه الامه ویل کیږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول صحابه لکه څنګه چې هغه پخپله ویلي دي صحابه په باره کې، اصحابی کالنجوم بأیهم اقتدیتم اهتدیتم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی چې زما صحابه کرام داسې دي لکه ستوري، هر یو پسې چې تاسو اقتدا وکړله تاسو په هدایت باندې استی. دا نو اقوال هم شته چې مقصد په حدیث کې ضعف دی یا دغه دی، خو به هر حال استدلال په خامخه کېدلی شي د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د اصحابو اقتدا باره کې. جزاک الله خیرا، ډیره ښه نقطه دې ویله. بالکل، ځکه چې دا حدیث نور احادیث تقویه کوي، مضبوطه یې. سره د دې چې په دې حدیث کې علما کرامو یو څه خبرې کړي دي، خو په صحابو کې بغیر د شک شوبې نه یو نمونه او اقتدا پرته ده. نو موږ ته پکار دي چې د صحابو کرامو پسې اقتدا وکړو.
ځکه هغوی موږ دپاره یو رڼا ده. هغوی ډایرکت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه زده کړه کړې ده، د هغوی نه لارښوونه اخیستې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم یې کتلی دی، د هغې په زندګۍ کې هغوی لوی شوي دي، وفات شوي دي، او د دین دپاره یې قربانیانې ورکړي دي. نو هغوی ډایرکت رسول الله صلی الله علیه وسلم، مباشر رسول الله صلی الله علیه وسلم کتلی دی. نو موږ ته پکار دي چې صحابه څه کړي دي هغسې موږ وکړو. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه لکه څنګه چې مخکې حلقه کې موږ وویلې، د هغې نوم عامر عبدالله ابن الجراح، ډېر مشهور صحابي دی او په عاشر مبشرینو کې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په دنیا باندې د جنت زیری ورکړی دی، خو چونکې عام خلک یې نه پیژني، نو په دې لحاظ سره موږ د ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ذکر کوو. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ډېر مشهور صحابي دی او ډېر امین صحابي دی، حتی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپله ویلی دی چې امین هذه الامه، چې دا د دې امت امانت ګر او وفادار انسان دی. امین مطلب دا یعنی اسلام ته ډېر وفادار، قرآن ته ډېر وفادار، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډېر وفادار، یعنی اسلام دپاره ټولې قربانیانې ورکړي دي، ځان یې اسلام ته وقف کړی، د اسلام خدمت ته، د مسلمانانو خدمت ته هر قسم قربانیانې ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ورکړي دي. د دې مطلب دی امین هذه الامه. د امانت مطلب دا نه دی یوازې چې زه تا کاره امانت کېدم، پیسې کېدم یا څه شی کېدم، نو ته د هغې حفاظت وکړي، هغه راته امانت سالم وساتي. نه، امانت مطلب دلته دا دی یعنی د دین په هر یو نقطې باندې او په هر یو کړو وړو باندې عمل کړی دی، هغه قرباني ورکړې ده. یو د هغې مثال نه د ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د امانت یو مثال دا دی چې کله عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه خلیفه شو، نو په هغه ټیم کې خالد بن الولید رضی الله تعالی عنه شام کې د ټولو مسلمانانو د لخکرو مشر و. دلته د فرمان صادر کو او د یو رسول سره ولیږه، رساله میسج یعنی خط یې ولیږه. ویلیږه خط چاته؟ شام ته ولیږه. شام ته ولیږه چې خالد دې لرې شي رضی الله تعالی عنه، او په ځای دې ابو عبیده د مسلمانانو د لخکرو مشر وټاکل شي. نو په دې ټیم کې چې څنګه رساله ورسېدله، ابو عبیده رضی الله تعالی عنه دا رساله پټه کړله، ښکاره نه کړله. نو په دې ټیم کې جنگ و، مسلمانان په جنگ کې په جهاد کې مشغول و، مصروف و. نو کله چې جنگ ختم شو، مسلمانانو کامیابی په لاس شوله او کامیابی حاصله کړه، په دې ټیم کې ابو عبیده رضی الله تعالی عنه په آرام سره، په راحت سره، بغیر د کوم جګړې نه، بغیر د کوم لانجې نه، بغیر د کوم مشکل جوړول نه، خالد بن الولید رضی الله تعالی عنه ته مخکې شو او هغه ته رساله خط وښودو. نو خالد بن الولید رضی الله تعالی عنه ورته وویل چې الله دې په تا باندې رحم وکړي، تا ولې زه مخکې نه خبرولم چې په هغه ټیم کې مې تاته دا قومنداني او دا امارت پریښی وی؟ هغه ورته وویل چې ما او تا سره ورونه، زما او ستا په مابین کې دنیا هیڅ حیثیت نه لري، ما او تا دواړه د دین دپاره کار کوو، د اسلام دپاره کار کوو، د خپل شخصي مفادو او ګټو دپاره یې نه کوو. نو په دې خاطر مې تا ته میسج په هغه ټیم کې ونه خوده چې دا کار په ښه طریقه باندې سرته ورسیږي او مسلمانان په نصرت باندې کامیاب شي. نو دې ته وایي امانت. دا یو امانت و، ده په صحیح طریقه باندې دا امانت اجرا کړ. همداسې کله چې ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د لخکرونو مشر شو، نو د عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه دا رساله او دا غټ بار چې ده باندې بار شو، دی په پوره امانتدارۍ باندې سرته ورسو. حتی چې کله وفات کېده ابو عبیده رضی الله تعالی عنه، نو عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه خبر شو او ډېر سخت یې وژړل، سخت ډېر دې وژړل او ګیر یې لمده شوله، او وی ویلې چې د هیڅ شي تمنا نه کومه په دنیا کې، هیڅ شی مې په کار نه دي دنیا کې، د هیڅ شي ارزو نه کومه، خو د یو شي ارزو کومه چې کاشکې د ابو عبیده غوندې، د ابو عبیده په شان خلک د یو کمرې اندازه باندې
ما سره وي زکه چاغه امین د دې امتو نو ابو عبید رضی الله تعالی عنه واقعي چې ډېر خوږ صحابي تیر شوی دی او ډېر قرباني نه ورکړي دي. قرآن مجید کې د انبیاءو ډېر قصص او واقعات ذکر دي او دغسې سلیمان علیه السلام هم په څو سورتو کې د ده ځینې قصص الله رب العالمین ذکر کړي دي. په دې قصصو کې یو واقعه هغه د سلیمان علیه السلام او د ملا چرګک درمنځ ده. نو که دې واقعې ته تاسو اشاره وکړئ او د دې نه څه فایدې هغه موږ ته میلاویږي؟ الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الشيخ حسن الله سيب دا سليمان عليه السلام دا واقعي جي آغا دا مولا چرگك سره دا داغي بارك تپوسو كو او دي بارك الحمد لله ما يو تفصيلي بيانو مکنه دا چاغا پا دي فيسبوك يوتيوب و پا دي ملاوي گي د مولا چرګک واقع د سلیمان علیه السلام سره پای کې ما تفصیلی فواید د دې راويستې دي او دا زه دغه فواید او تفصیلی فواید نه خو زه به تصریف اشاره کوم. دا موږ ټول د پتره چې سلیمان علیه السلام الله سبحانه وتعالی هغه له ناشنا بچایي ورکړې وه او ځکه په سورت النمل کې دا واقع ده واقع نه مخکې درې چې یا ایها الناس علمنا منطق الطير واوتينا من كل شيء. الله سبحانه وتعالی هغه د دې مرغانو په جمم پوه کړی و او هر څه الله ورکړی د هغه په دې بادشاهي کې دا هر څه وو. نو یو ورځ داسې چلو شو چې سلیمان علیه السلام د خپلې لښکرې ټولې راوغوښتې نو په هغې کې دا ملا چرګک ونه لیدو. مفسرین لیکي چې دا به دې لپاره راوغوښتو چې ده باندې به ځای کتو چې کوم ځای کې اوبه دي نو ده به هغه ځای معلومه خو په دغه ټیم کې ملا چرګک نه و. الله سبحانه وتعالى دا واقعة ذكر كينو وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. سليمان عليه السلام يسي چل جدا هدهد زنين دي تبا عربي كي هدهد ويو منغو تا مولا چرگا كوايو أم كان من الغائبين ويا خوي زنين ما أو يا ديشتين. نو سليمان عليه السلام جي كي ديشي دي خو زنين أو يا ديشي دي چي دي سرا راغلين دي لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فديزك ولا ني فايدة تي مشر ديسي أغاد أخبل رأيات تبوس كي دخبلو كشران تبوس كي يعني سليمان عليه السلام نا أغا مولا شرقك تمنى دهير بيدو مغرد لخكر كوت أغا يعد ويكم زي كي دي بيدو ما فايدة بكي دا بلوالي باچا لبكار دي مشر لبكار دي تي خق قانون كي دي خبر عبر زكي تي قانون ني او تپوس نه داخله خبره نه مني داري كه غوي له اعذبنه عذابا شديدا ويده زه چل خم خو جدي راش زه کو سليمان عليه السلام نرمي وكي د هر يو سره زه تزا او تزا او تزا غرور د هر سره خرابي کنه. نو دي قانوني خودو کې دا فائده نظام جوړ شي بیا خلک یریږي چې دا کار بدي شي نه کې دا بدي شي نه کې وی چې زه به ولیا سخ عذاب ورکوم یا به لالومه او یا به واضح دلیل لوړي په خپل خبره باندې جميل زي دي كارد لا ستلو. فمكث غير بعيد فمكث غير بعيد لق وقتيرو ملا شرقك راي ديك دا فايدة دا ساتي يعني ملا شرقك دمر احترام كو دا سليمان عليه السلام چي وخي دير تير نكو زر راي هذا بدو جي مشهر دي تبوس بك. فقال أحط بما لم تحط به وزقور دي تاريخي تخا ديرو خلقو لقور دي ملا شرقك بشان خبري نو دي ملا شرقك ديرو خيارو هذا بدو جي سليمان عليه السلام غوسه دي نورا نه په ډاری کې شروع ونه کړی چې تل او یمن ته ولته ده ونه سلیمان علیه السلام ته خیر دی نوی وی هغه سمې راوړي تا سره نشته دا ډېره ناشنا خبره ده. یعنی دا داسې خبره ده وکړه چې سلیمان علیه السلام به لازم ودرېږي ادنه به تپوس کوي که ده ډاری ویلی چې یمن ته تلم دغه تلم بیا به سلیمان علیه السلام کېدي چې ښه غوسه شی خو هغه ورته وی احط بما لم تحط به دې کې بله فایده خصوصا هغه کسانو ته کوم چې وایي چې رسول الله سلم حاضر او ناظر ده رسول الله علم الغیب ده غو ته مونږ وایو مولا چرګک په دې خبر پویږي چې پیغمبران سره علم الغیب نشته نه غو ته احط بما لم تحط به ما سره هغه سری ته سره نشته خبیو ته دا ونی وی چې نه ما یو خبره از د کړي درا وړي مې د یې لیدلې مې احط یو خبره مې راګیره کړي ده فالتو خبرې وینې کوم اسی دا بل فائدہ والی مولا چرګک اسی دغه نه نشرکې چې بس چانه اورېدلې لکه زموږ داخله چې وي چا ویلي دي اچھا ویلي ما ویلو والا نو یو خبره خیقینی وی احط بما لم تحط به وجئتك من سبأ
بنبأ يقين ما ويدا سبا خارنوي خبر راوري دخو يقيني ده بنبأ يقين. سليمان عليه السلام غلو واس خبر ده إني وجدت امرأة تملكهم دي قبل فايدة ده ساتي ده لنا عشنا فايدة ده ده هدهد خو توحيد بي جني خو هدهد ده مولا چرقك غيرتين ده لير أولاني خبره چي ده خبا کرده أغد ده ده وي ده خلقو باچهي ده چا پلاس كي ده ده خزي پلاس كي ده يعني غيرتي ده ها ده غيرت گوره بردير انسانانو كي نشتي إني وجدت امرأة تملكهم تو گرو خزي بي باچهي كوالا يعني پا ده كي ده غيرت راو چاد شو ذکر دا خزه چی دا بعض حالاتو که دیتا مشرطیه ملاوی دا هیچی لاغی خپل شروط تی خو عام مشرطیه دا پا شریط که خزی تا نیشی ملاوی دا با مخی تا خبر روانوی چی اینی وجدت امرأتا تملیکهم و اوتیت من کل شیع اللہ و لحر شیع ورکرده و لها عرش عظیم و دا غیسلی وغر تختو خدچلی سکرده وجدتها و قومها یسجدون لشمس من دون الله اگوی چی نور تسجده لگو لأن لا وزين لهم الشيطان وعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون الشيطان وتويد عمل خيس تكره بس دي غير التجورة ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويدوي أغا ألا تولي سجدين كي تغدري زمكي نجي سرو جا غير روباسي غير زرغوني أغا ألا تولي سجدينك دات غيرت التوحيد دا بارا دا قولي ديرو مسلمان وبزلك منشتي کم چیلو مولا چرگک پزرکو پا دی خپا دے گو رخا یعنی دیر خلق دا خبر کئی تا سو باوری دیری وی دا هر سڑی خپل قبر دے تیسل تنگی کچا تا نصیت کئی دا باز دیتا سوی وی دا هر سڑی خپل قبر دے مڑا پری دا خو لگیا بای کن مولا چرگک تاو گرو دومو خیار دے راغی خبری راولو اگ دا قیسو نکڑی چی دا هر چا خپل قبر دے بیا مخی تا خبر روان دا اللہ لا الہ الا هو رب العرش العظیم دی زک مفسرین یو فائدلی کی رب العرش العظيم ولي داوي بل وصف ولي دا اللانا زكاركو وجد آغي دادا وي دا مولا چرگك دمرو خيار دي سليمان علیه السلام تي بخبرو خبرو كي وورا ولا چه دي سي وربشتي چه دا غسر دوم غر تخت جستا دينا غر تي وره او كما سر دي ظلم وزاته وكو ناقا اقا رب دي رانيسي دا باز فوائد دي چه بدي واقع كي دن نپرات دي او يو فايدة بدي قدام شوا د سليمان عليه السلام عجزي دا واقع ګره ټوله مولا چرګه کې بهني او دا غټ انسان او ته غلا ولاړل هغه دا خبره وري دی بعض انسانانو کې دومره تکبري چې چا خبرې ته وګ نه یګدي چا ته ګوري نه دا مخ د خلکو نه اړي او دي چې سليمان عليه السلام مولا چرګه ته یو مارغه ته ولاړل دا خبرې وري نو دا ډیره فائدہ من واقع ده او دا کومې فائدې چې ته مارو وستې دا په تاده یې سرځي چې وخت لګ دی خدا دومره ناشنا فواید دی چی منگل پا کاری چی بخپل جون کی راولو اللہ سبحانه وتعالی دی منگل توفیق را که چی منگ پا دی قرآن بانی پوهشو او اللہ سبحانه وتعالی دی منگل پا قرآن بانی دا عمل کولو توفیق را کی و صل اللہ علی نبینا محمد و علی آلیه و صحبیه اجمعی شیخ ابو حسان نیساق سواتی سی ابو دا دی هدهد دا واقعی ماشاءاللہ دیر خیستا تفصیل ذکر کو اسی عموماً پا دی معاش یقینا منګه زمونږ ذهن دسې جوړ لې چې اره انسان اشرف المخلوقات دی خو د دې سره زمونږ دا ذهن جوړ لې د الله د نور مخلوق چې دی د پیس کېم نه دی او منګه ډیر دغه نور د الله د نور مخلوق منګه ډیر کم تر او ډیر دغه حسابو مرغان دی پیشوګان دی عام حیوانات دی حالانکه ګوره دی وی واقعا الله سبحانه و تعالی څونه غټ به دې کې مونږ ته عبرت او څونه سبق را کړي ان یو مرغه چې هغه کې دونه احساس دی د الله د عبادت او د الله د توحید دونه فکر او دغه ور سره دی نو د دینه موږ دا اندازه کیږي چې د الله تعالی د ټول مخلوقات او د ټول حیوانات د الله ذکر کوي د الله عبادت کوي په کار داده چې دا غي موږ زمو سره احساسي لکه بعضی خلک د سي ظلم دی هدا پوري کوي چې د حیوانات ژوندۍ سيزي د مرغان ژوندۍ سيزي د نور حیوانات ژوندۍ سيزي د غوی کورونه ورانی د غوی جالي ورانی د غوی تنگي د غوی بهزه پریشانه کوي کغه د کور حیوانات او د سارا حیوانات دی دا د الله ډیر قیمتي مخلوق دی او په دیو کې زخمه خپل دغه دی چې کېدای شي په د انسانانو پیریانو کې د شرک دغه شته په نور حیواناتو کې سره د شرک ګوم دغه ټول موحدین دي او خالص د الله توحید بیان او د الله په توحید باندې
مین دی او په شرک سخ خپه کیږي، لکه څنګه چې د هدهد په دې شرک باندې غصه و خپه و او دومره تیز خبره سلیمان علیه السلام ته راوړو. نو چې دومره سخت موحدین دي د الله د حیوانات، نو موږ له پکار دي د نبی علیه الصلاۃ والسلام تعلیمات هم دا دي چې موږ د دې حیواناتو خیال ساتو، لکه څنګه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د مرغانو او د وښو او د مختلف مواقعو باندې د حیواناتو دغه بیان کړی موږ ته چې دا زاروی مه او دا مه پریشانه کوئ. نو دا هم د یو صحیح مسلمان او د صحیح مسلمان د اسلامي معاشرې دا آداب دي چې د حیواناتو د حقوقو خیال ساتي او د هغې احساس وسری خپل ماشومان په دې پوهه کول چې کورونو سره خواوشه چې کوم حیوانات اوسي چې هغه موږ ته ضرر نه راکوي، چې موږ یې نه تنګوو نه پریشانه کوو، بلکې د هغوی د خوراک او د سکاک اهتمام موږ کوو. فاروقي صاحب ته کومه خبر وکړه، ډېره ښکلې خبره وه. او ذکر رسول صلی الله علیه وسلم نه حدیث کې دا ثابت دي چې د هدهد به وژني نه، لکه دا دې یو تحفه دی او انعام دی توحید په مقابله کې. او بل دا چې دا ډېره ښکلي تنبیه او ډېره ښکلي اشاره دې طرف ته وشوه چې د ځناورو سره او څارو سره ظلم نه دی په کار. نه سبب دې فیسبوک او په دې یوټیوب باندې شیخ احسان صاحب داسې ویډیوګانې راځي سپي ته اور لګولی سي ځي، پیشو ته اور لګولی سي ځي، سره چې دا یعنی د دوی په دې سینو کې زړه نشتي، دا لکه یو ځناور دې خبرې نشي کولی، خپل احساسات نشي بیانولی. ابروز موږ لیدو پړی وته اچولی دی سپي ته زړه دې نه اور لګولی. کراغلی مسلمان د یو بل رور دے، دوی هر یو د بل غم خور دے، د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت، شروای کړی روری آہ وات مینا مینا ہم